نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن قامت على أحدكم القيامة وفي يده فصلة فليغرسها. گران محترم لیدونکو او ریدونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه استاد اسمت الله عاصم غواړم چې د اسلام نه نظر د چاپیریال ساتنې په اهمیت باندې لنډ بحث ولرم. هیله ده تر پایه راسره اوسیږئ. تاسو ته بهتره معلومه ده کوم موجودات چې زموږ په شاوخوا کې موږ وینو، حس کوو یا درک کوو، یا که هغه حیوانات دي که نباتات دي که هوا ده که اوبه دي که ځمکه که خاوره، که ټول څه چې موږ او تاسو یې درک کولی شو دا په چاپیریال کې شامل دي. دا چې چاپیریال زموږ په ژوند کې مستقیما نو نیغه په نیغه اړیکه زموږ د ژوند سره لري چاپیریال، نو د ټکنالوژۍ په پرمختګ سره او همدارنګه د تمدن او د تمدن په پراختیا سره، اگر که د انسانان ته ځینې سهولتونه ایجاد شوي دي، خو تر څنګ یې دغه ټکنالوژي زموږ په ژوند باندې یو څه منفي اغیزه هم لرلې ده. که تاسو خارج چاپیریال ته وګورئ، خارج چاپیریال کې که تاسو ماشین آلات وګورئ، صنعتي ماشین آلات، فابریکې وګورئ، همدارنګه ترافیکي ازدحامونه وګورئ، دا خپله زموږ د چاپیریال باندې منفي اغیزه لري. نو دې د اغیزې د منفي اغیزې ترسره کول بیا زموږ په ژوند او صحت باندې منفي اغیزه لري، او دغه منفي اغیزې زموږ ژوند ته یو څه صدمه رسولې ده. نو اسلامي شریعت هغه څه چې د انسان په ضرر باندې واقع کیږي د هغې مخنیوی کوي. که وګورئ، خاص کر د چاپیریال د ککړتیا په مخه باندې که تاسو قرآن کریم ته متوجه شئ، همدارنګه احادیثو ته متوجه شئ، تاسو ته به معلومه شي چې چاپیریال زموږ په ژوند کې څومره مهم دی او د چاپیریال ساتنې اهمیت د اسلام د نظره څه دی. که تاسو وګورئ، چاپیریال ساتنې کې اول تاسو د قرآن کریم له نظره وڅېړئ. قرآن کریم کې به تاسو ته بهتره معلومه شي، سورې مدثر ته تاسو لاړ شئ، لومړنی د توحید نه وروسته لومړنی بحث چې کیږي هغه په پاکوالي باندې کیږي. ګوره، الله جل شانهو فرمایي: وربک فکبر وثیابک فطهر. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څه وایي؟ چې د الله تعالی لوی بیان که او وثیابک فطهر، جامه دې پاک کړه. جامې نه مطلب څه دی؟ انسان هم ظاهرا اسلام غواړي چې ته پاک اوسېږي، مسلمان پاک اوسېږي، هم باطنن پاک اوسېږي. باطنی پاکوالی خو حسد، بغض، کینه، عداوت، د دې څخه مخنیوی دی. اما ظاهري پاکوالی د بدن نه نیولې تر چاپیریال پورې، دا ټول پکې شامل دي. کله چې اخنس ابن شریق یا اخنس ابن شریق چې کله د نبی علیه السلام مخ ته راځي او ځان مسلمان ښکاره کوي او د هغې ځینه بیا پاڅېږي، نو ځینې د مسلمانانو ځینې زراعت د منځه وړي، فصلونه د منځه وړي، اور ورته اچوي، همدارنګه حیوانات زخمی کوي. نو دغه آیات چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم: واذا تولى سعى في الارض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. دا آیات د دې ښکارندوی کوي چې دغه اخنس ابن شریق دا لاړو او هغه فصل او هغه زراعت دی د منځه ویوړو. دا چې زراعت څومره اهمیت لري په د چاپیریال په ساتنه کې، کرهڼه، همدارنګه نیالګي نالول، دا ډېر زیات اهمیت لري. د دې د منځه وړل دا په فساد کې وشمیرل. دغه آیات چې نازل شو دا د اخنس ابن شریق په باره کې نازل شوی دی، د هغې د فساد په باره کې چې دې عمل د فساد وکړه، د فصل تخریب وکړه، چې دا خپله د چاپیریال د حفاظت د منځه وړلو کې یو رول یې درلود اخنس ابن شریق. نو ځکه الله تعالی دا مفسد وباله. نو هر هغه څوک چې هغه چاپیریال د منځه وړي، چاپیریال ککړوي، دا ټول په فساد کې شمېرل شو. باید موږ او تاسو د دې مخنیوی وکړو، د چاپیریال ساتنې لپاره ډیره زیات توجه وکړو. ګوره، بل ځای کې آیات کې راځي: ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الله تعالی توبه قبلون، توبه ویستونکي خوښوي، همدار تر څنګ یې ويحب المتطهرين، چا سره مینه لري؟ د پاک خلکو سره، څوک چې پاک
نو پاکی هم ظاهری پاکی ته شامل ده هم باطنی پاکی ته شامل ده. ظاهری پاکوالی همدا دی، بدن پاکوالی، جامو وغیره د شاوخوا ماحول پاکوالی، د محیط پاکوالی، دا ټول د الله تعالی د خوښې باعث ګرځي. که همدارنګه تاسو نبوي احادیثو ته متوجه شئ، نبوي احادیثو کې ډیر فوکس او تمرکز په څه شوی؟ په دې شوی دی چې تاسو چاپیریال او محیط پاک وساتئ او د چاپیریال د حفاظت لپاره لاس په کار شئ. نبی علیه السلام ډېر ښکلې وینا کړې ده، څه ویل؟ ما من مسلم یغرس غرسا او یزرع زرعا فیأکل منه طیر او انسان او بهیمه الا کانت له صدقه. هر مسلمان که زراعت کری، که نهال کی، ونه کری، او د دې نه انسانان استفاده کوي، حیوانات ترینه استفاده کوي، یا هغوی مرغان ترینه استفاده کوي، د دې لپاره صدقه ده. دې شخص لپاره د دې مطلب څه دی؟ مطلب دا دی چې انسان دې ته تشویق شوی، خاص کر مسلمان، چې باید تشه وکړي، میوې وکري، میوې ونې وکري، همدارنګه زراعت وکري، ځکه دغه زراعت، دا ونې، دا ټول د محیط په پاکوالي کې مثبت اغیزه لري. نو تر څنګ چې دنیاوي استفاده ترنه کیږي، همدارنګه اخروي اجر هم پکې دی، ثواب هم پکې دی. دا باید موږ تاسو خپله وجیبه او مسؤلیت وګورو. موږ مسلمانان یو، اسلام باندې سر ورکوو، خو اسلام باندې سر نه خلاصو. چاپیریال ډیر مهم دی زموږ په ژوند کې، تر دې پورې چې دینه که څوک انسانان استفاده کوي، که حیوانات، که مرغان، دې لپاره صدقه اجر هم شته. تر څنګ یې ټولنیز پاکوالی او صحت ده، تر څنګ یې چې دی اجر و ثواب هم دی. بل حدیث کې راځي، ان قامت علی احدکم القیامه وفی یده فصله فلیغرسها. نبی علیه السلام وایي که چېرته قیامت هم په تاسو باندې راغی او په لاس کې مو یو نهال و یو نیالګی و، دا وایي وکړئ. ګوره، دا مطلب څه مطلب دا دی چې انسان په دغسې حالت کې چې دی د قیامت په ورځ باندې د خوف او ویرې حالات وي، بس انسان سره د خپل ځان د محاسبې غم وي. که تاسو وګورئ ښار کې، که یو دغسې مشکل منځته راځي چې دغه انسان د ځان خطره پکې وي، بیا انسان نه مال ته ګوري، نه دارایي ته ګوري، تیښته کې خپل ځان ژغوري. که دلته مثلا چاودنې کیږي، چاودنه کې انسان دې ته نه ګوري چې ما نه مال پاتې شو، ما نه دارایي پاتې شو، ما نه یو څه موټر پاتې شو، غیره پاتې شو، ولې تښتې؟ ځان ساتي، ځان حفاظت کوي. قیامت ورځ هم د ځان د محاسبې په خیم کې وي، خو بیا هم نبی علیه السلام دومره فوکس، دومره تمرکز کړی چې ته لاړ شه، که نهال یا نیالګی ستا په لاس کې، هغه نهال کړه، هغه وکړه. نو دا دې معنی ورکوي چې څومره موږ دپاره چاپیریال مهم دی، اسلامي شریعت څومره مهم ګڼلی دی. بل حدیث شریف کې راځي چې ایمان څه دپاسه اویا یا څه دپاسه شپېته برخې لري. فافضلها قول لا اله الا الله. لا اله الا الله بهترین شی ده، بهترینه برخه ده، ده چې ته الله تعالی وحدانیت ومنې. دویم وعدناها اماته الاذى عن الطريق، هغه بل هغه وروستۍ شاخه چې ده، برخه چې ده، د لارې نه ضروري شیان لرې کول دي. ضروري شیان ډېر شیان دي چې انسان دپاره، هغې او مسلمان دپاره خاص کر، هغې کې ضرر وي، موجود وي، نو هغه باید د لارې نه ایسته کړي، که هغه تیږه وي، که هغه اغزی وي، که هغه کثافات وي، که هغه نوره ګندګي وي، تر څو پر چاپیریال او محیط پاک اوسیږي. دا د اسلامي شریعت غوښتنه ده، او دا تقاضا ده، خاص کر د مسلمان نه دا تقاضا ډېره زیاته ده. همدارنګه که چېرته موږ نورو برخو ته وګورو، نبی علیه السلام د چاپیریال په ککړتیا په موخه ځینې وعیدونه ذکر کړي دي، او دی ویلي مسلمان دپاره چې تاسو باید چاپیریال پاک وساتئ. نبی علیه السلام څه وایي؟ ډېره ښکلې وینا ده، اتقوا الملاعن الثلاث، البراز في الموارد، وقارعة الطريق، والظل. ويتاسو دريو شو النظام وشغوري، يعني دري نفرات جد محيط دكا كارتيا لعمل گرزي دلي، دغا دري نفر مورد دلانت هم گرزي ولي دي. تسوك جو پا چاپي ريال پا گندگي كي، دا چاپي ريال پا كارتيا كي رول لري، نو دا لعنت دا دغا دريو اشخاص دا بارا دي. چه دغا دري اشخاص ها اشخاص دي چه دا چاپي ريال په ککړتیا کې لاس لري. یو څوک دی، البراز فی الموارد، هغه شخص چې هغه د اوبو تر څنګ، د ویالو تر څنګ، همدارنګه د سیند تر څنګ، او یا په دې که قضای حاجت کوي، دا مورد د لعنت ګرځېدلی. نبی علیه السلام دا کار مه کوئ، ځکه اوبه ککړېږي، او اوبه د چاپیریال مهمه برخه ده، چاپیریال ککړېږي. دویم، وقارعة الطریق،
په عام لار کې چې څوک قضې حاجت کوي یا کثافات غورځي. موږ تاسو ګورو په خارجي چاپېریال کې ګورو چې ګرځو په عامو لارو کې ځینې قضا حاجتونه ترسره شوي دي یا ځینې کثافات دلته موجود دي. نو دا د لعنت مورد د لعنت ګرځېدلی دی دا شخص، ځکه انسانان ته ضرر دی او هر څه چې انسانانو لپاره ضرر وي اسلامي شریعت هغه منع ګرځولی، ځکه حدیث شریف کې راځي لا ضرر ولا ضرار، ضرر به مسلمان ته نه رسي او دا بالکل مستقیمن اغیزه په انسانانو باندې غورځي. نو چاپېریال په ککړېږي، نو دې لپاره اسلامي شریعت ویلي دي چې دا کار مه کوئ. وظل د سوري لاندې، سوري نه مطلب څه دی؟ هغه څوک چې هلته کینی ناسته پاسته لري انسانان، هلته ژوند کوي، هلته استراحت کوي، هلته دمه جوړوي، هلته مجلس ځینې وي. نو دې ځای نه د ګندګۍ نه ځان وسل د ګندګۍ مه غورځوئ، ځکه په انسانان باندې مستقیماً بد تاثیرات لري. نو اسلامي شریعت دا څه نه خوښوي، ځکه دې سره چاپېریال ککړېږي او په چاپېریال ککړېدل مستقیماً زموږ په صحت باندې منفي اغیزه لري او زموږ اسلامي شریعت زموږ صحت ته ډېره زیاته پاملرنه او توجه کړې ده. یو برخه اسلامي شریعت همداسې نه ده پرېښې، چاپېریال ساتنه ډېره مهمه ده زموږ په اسلامي شریعت کې، ډېر د اهمیت وړ خبره ده. بیا که تاسو وګورئ چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یزید بن ابي سفیان کله شام ته لیږي د لښکر سره، جهاد مرحله ده. جهاد مرحله کې د څه که تاسو وګورئ په جنګونو کې د هېڅ غم چا سره نه وي، چاپېریال خو پرېږده پرېږده، چاپېریال ته هېڅ توجه څوک نه کوي. خو بیا هم ابوبکر صدیق رضی الله عنه ځینې وصیتونه کوي. وصیتونه لا تقتلن امرأة ولا صبيا ولا كبيرا هارما، ښځه به په جنګ کې نه وژنې چې شامل د جنګ نه وي، ماشوم به نه وژنې، همدارنګه بوډا سړی چې جنګ نشي کړی. دا ښه خلک وایي، بیا اخره کې ورته څه وي؟ ولا تقطعن شجرا مثمرا ونه به نه قطع کوئ. دې نه مطلب مفهوم معلوم شو. جوړې جنګي حالاتو کې مدې تاسو باید ډېره توجه وکړئ، کریم ونې ته چا توجه وي. ونه په پاکۍ د ماحول کې د محیط په پاکوالي کې ډېر رغنده رول لري، د اکسیجن په پاکوالي کې، د اکسیجن په تولید کې دا ډېر رغنده رول لري. نو ځکه دلته ابوبکر صدیق رضی الله عنه بې موجبه په ونه نه قطع کوئ. دا د چاپېریال ساتنه نور څه ده؟ زموږ اسلامي شریعت راته خور دی، نو بل څه ده؟ حتی تر دې پورې چې نبی علیه السلام حدیث ته وکانه اذا ذهب لحاجته ابعد في المذهب، کله به نبی علیه السلام قضیه حاجت ته تلو ډېر بلرې تلو، ابعد صیغه د اسم تفضیل ده، ډېر بلرې تللو. دا څه مطلب ورکوي؟ په هغې وخت کې د چاپېریال ساتنې نبی علیه السلام موږ ته دا یو درس راکړی، د چاپېریال ساتنې ابعد في المذهب، ډېر لرې به تللو. د دې مفهوم هم دا افاده کېږي چې موږ باید چاپېریال حفاظت ډېر وکړو. بیا خاص کر موږ چې کله ګورو عبادتي اماکن ګورو، مساجد ګورو، غیره ګورو، هلته اودس کوو، نو هلته قضې حاجت ترسره شوي، چې دا ډېره بده خبره ده، ډېر بد فرهنګ دی چې ځینو خلکو کې دغه ستونزه او مشکل شته چې دغه عبادتي اماکن هم ترې محفوظ پاتې دي. ګوره آیات شریف کې راځي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، خذو زینتکم عند کل مسجد، تاسو زینت واخلئ، پاکوالی. زینت نه مطلب څه؟ پاکوالی واخلئ کله چې تاسو عبادت ځای ته ځئ، تاسو باید پاک اوسیږئ. نو عبادت اماکن باید تاسو پاک اوسیږئ. دا موږ ته مستقیما ارشاد دی د الله طرف نه، لارښوونه ده د الله طرف نه چې دغه عبادتي اماکن، او موږ تاسو وګورو عبادتي اماکن هم زموږ د چاپېریال نه متاثره ده، چاپېریال ککړ وي. نو اسلام نظره انسان ما حول او چاپېریال باید پاک او نظیف اوسېږي. ګوره که تاسو ووایئ، فقها وایي چې دغه هوا، خاوره، لمر، سپوږمۍ، سیندونه، بحرونه، دا ټول د انسانان مشترکات دي، باید ترې په مشترکه ډول سالمه استفاده وکړي. او هیڅوک حق نه لري، هیڅوک حق نه لري چې دغه چاپېریال ککړ کړي، ځکه دا د شخصي حریم نه ده. دا چاپېریال باید دا ککړ نه کړي او ترې ناوړه ګټه وانخلي، ځکه دې کې بل انسان ته ضرر دی. او قاعده ده، فقهي قاعده، الضرر يزال، ضرر به دفع کېږي، ضرر به د منځه ځي. څومره ضرر؟ دا ضرر چې دا باید موږ منځه شو. نو زموږ او ستاسو دا مسؤلیت او وجیبه ده چې د چاپېریال په حفاظت او ساتنه کې مهم رول ولرو. دا زموږ وجیبه ده، اسلامي شریعت موږ ته ښودلې ده، لکه عبادت کې مونځ شو، روژه وغیره، دا زموږ وجیبه او مسؤلیت ده چې ادا یې کړو. ولې تر څنګه دا هم یو فریضه وجیبه ده چې چاپېریال موږ پاک اوسېږي د هر قسمه ککړتیا چې هغه چاپېریال ته
چاپیردا په کاکرتیا کې مثبت رول لري باید مخنیوي وکړو تر څو پورې موږ سالم اوسېږو او زموږ سلامتی د اسلامي شریعت غوښتنه ده دا د انسان تر څنګ د اسلامي شریعت غوښتنه ده چې باید زموږ چاپیریال ماحول دا پاک اوسېږي نبی علیه السلام وایي دا ګندګي د شپې کور کې مه پرېږدئ دا وباسئ بهر وباسئ دا څه مطلب لري مطلب یې همدا دی چې چاپیریال ساتنه وکړو وایي دغه ګندګي چې دا د شیطان د اوسېدلو ځای دی دې نه مطلب څه د شیطان اوسېدلو ځای لکه څنګه شیطان انسان ته په هر وخت کې په کمین کې ناست وي هغې ته ضرر رسوي همدغه راز کثافات هم ضرر رسوونکي دي که نه تاسو موږ طبي لحاظ تاسو وګورئ دې کې میکروبونه دي دې کې مضر حشرات دي چې دا انسانان ته امراض انتقالوي نو ځکه اسلامي شریعت غوښتنه دا ده چې دغه شیونو څخه باید ساتنه وکړي چې هغه چاپیریال ته او د هغې ککړکیا کې مثبت رول لري باید ساتنه او حفاظت یې وشي هغه پاک لري چاپیریال او دا د اسلامي شریعت غوښتنه ده هیله او تقاضا مې دا ده چې خپل ماحول خپل چاپیریال همدارنګه خارجي چاپیریال ته ډیره توجه وکړئ وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلی آله واصحابه اجمعین.